العلوم شیرګړه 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 سو خبرې فاضلان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی شیرګړه سو خبرې فاضلان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی خصت د استادانو نن اخلی د شیخانو نن اخلی د شیخانو دی سر پجړاګانو دی سر پجړاګانو رړی اوخ کې پمخ رړی اوخ کې پمخلم د چشمان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی شیرګړه سو خبرې فاضلان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی شیخ حبیب الحسین زمن دزل تسکینا زمن دزل تسکینا دی خوګ لکا گبینا دی خوګ لکا گبینا ددوی په مهنت رنگ ددوی په مهنت رنگ شو عالمان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی شیرګړه سو خبرې فاضلان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی ران شیخ عبدالسلام حدیث یکړه تمام حدیث یکړه تمام ورکړي رب مقام ورکړي رب مقام د دوی مستفید د دوی مستفید لالو مرجان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی شیرګړه سو خبرې فاضلان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی صالح شیخ قدردانا لری شیرین زبانا لری شیرین زبانا دی هر طالب تگرانا دی هر طالب تگرانا بلخوا د شیخ طیب بلخوا د شیخ طیب دبا گلان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی شیرګړه سو خبرې فاضلان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی جو دلتا محبت اخلاص و صداقت اخلاص و صداقت افسوس چې لګ ساعت افسوس چې لګ ساعت درولو زیات هغه دوستان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی شیرګړه سو خبرې فاضلان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی پکور کې مور او پلارا نن ساری د دوی لارا نن ساری د دوی لارا دی ټول په انتظار دی ټول
په انتظار مور پلار دسترګو تور مور پلار دسترګو تور دزل درمان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی شیرګلا سو خبرې فاضلان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی علی علم بل مشالا بابوی خانگڑی والا بابوی خانگڑی والا ساتای بد دی خیالا ساتای بد دی خیالا غافل کشوی لدی غافل کشوی لدی حدیث قرآن در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی شیرګلا سو خبرې فاضلان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان در نزی د شیخ محمد قاسم شاگردان